السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو که چېرته ستاسو هم په ټیک ټاک کې ساوند چې کوم دی نه فیورټ کی تاسو یو ساوند فیورټ کوئ یا ویډیو فیورټ کوئ او هغه نه فیورټ کی یعنی ستاسو فیورټ لیست ته نه راځي. دې ویډیو کې زه تاسو ته بالکل سټیپ بای سټیپ چې کوم دی دا طریقه وښیم چې څرنګه تاسو دا ساوند فیورټ کولی شئ او تاسو څه غلطي کړې ده چې ساوند چې کوم دی ستاسو په ټیک ټاک کې نه فیورټ کیږي. نو زه د موبایل په سکرین په طرف باندې او نورو ویډیو چې کوم ده تاسو ته موبایل په سکرین باندې طریقه ښایم. که چېرته تاسو د یو کې اکاونټ کریټ کول غواړئ او هغه مونټایزیشن د هغې کول غواړئ او چې کوم دی د هغې نه تاسو پیسې ګټل غواړئ نو په لاندې ډسکرپشن کې به هم تاسو ته لینک میلاو شي او د دې ویډیو په آی بټن کې به هم پاس تاسو ته لینک میلاو شي. په دې باندې تاسو د خپل ځان دپاره یو نیو فریش د یو کې اکاونټ کریټ کولی شئ. دې سره سره تاسو د دې نه پیسې هم ګټئ او انشاءالله په راتلونکي کې کیدای شي زه په دې باندې چې کوم دی یو فول کورس چې کوم دی هم د چینل باندې اپلوډ کوم. نو زه د موبایل په سکرین په طرف باندې او د ټول نه مخکې چې کوم دی د ټیک ټاک دا پرابلم چې کوم دی حل کوو. فرسټ اف آل به تاسو راشئ خپل ټیک ټاک ته. صحیح ده، ټیک ټاک به کولاو کړئ. ټیک ټاک مو چې کولاو کړو صحیح ده. دلته به اوس تاسو راشئ دا دی فیورټ باندې زه کلیک کوم. دلته زما سره نه ساوند شته دی هیڅ هم نشته دی. صحیح ده، ستاسو په مخ کې دا دی. خو زه به اوس انشاءالله په دې طریقه باندې به تاسو چې کوم دی خپل ساوند هم فیورټ کولی. صحیح ده، نو تاسو چې کوم دی ساوند فیورټ کول غواړئ نو تاسو به راشئ پاس په دې 3 ډاټ به کلیک وکړئ او بیا په دې سیټینګ اینډ پرایویسي باندې کلیک وکړئ. نو د دې لپاره تاسو د خپل اکاونټ چې کوم دی بزنس ته به کنورټ کړئ او چې کوم دی نو ستاسو چې کوم ساوند دی هغه به فیورټ کیږي. بیا نو لاندې به راشئ په دې اکاونټ باندې وکلیک وکړئ. دې باندې چې کلیک وکړئ اوس تاسو دلته ښکاري اکاونټ انفارمیشن، پاسورډ، پاسکی او سویچ ټو بزنس اکاونټ. تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ته به چې کوم دی داسې انټرفیس به درته شو شي چې کوم دی سویچ ټو بزنس اکاونټ. تاسو بیا په دې نیکسټ باندې کلیک وکړئ، بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ او بیا به چې کوم دی دا نیکسټ کوئ او دوباره به هم دا نیکسټ کوئ. صحیح ده، دلته تاسو چې کوم دی کټګري هم سلیکټ کولی شئ، چوز کټګري. صحیح ده، تاسو ورکولی هم شئ او چې کوم دی نو یو کټګري پکې سلیکټ کړئ. تاسو چې کوم یوه کې هم سلیکټ کولی شئ، ایجوکیشن اینډ او ټریننګ دا به پکې زه سلیکټ کړم او نیکسټ به کوئ. صحیح ده، نو ستاسو د اکاونټ چې کوم دی دا به اوس بزنس ته کنورټ شي. بالکل په اسانه طریقه باندې به دا چې کوم دی بزنس ته کنورټ شي. دلته اوس تاسو هغه ایمیل ورته یا ستاسو سره بل ایمیل وي. صحیح ده، هغه ایمیل به تاسو دلته ورته وایو یا سکیپ کولی هم شئ. که سکیپ کول غواړئ چې سکیپ کوم سکیپ یې کوئ. نو سمپل ساده خبره ده، دا به سکیپ کوئ. ستاسو دا میتر چې کوم دی دا به مخته لاړ شي. اوس به تاسو ته یو نیو انټرفیس شو شي. یو آر آل سیټ. صحیح ده، ستاسو اکاونټ چې کوم دی بزنس ته کنورټ شو. اوس تاسو ویزټ بزنس دې باندې کلیک وکړئ یا سکیپ کولی هم تاسو شئ، بیک به ترې راشئ. صحیح ده، نو چې کوم دی بیرته بیک راشئ او اوس به چې کوم دی موږ یو ساوند فیورټ کوو نو دا به فیورټ شي. صحیح ده، دې ساوند باندې زه اوس کلیک کوم ستاسو په مخ کې. نو راځو دا ساوند چې کوم دی تاسو به راشئ دې ساوند باندې باید لاندې کلیک وکړئ. صحیح ده، دا ساوند اوس فیورټ کوو. صحیح ده، نو اوس به چې کوم دی نو زموږ سره چې کوم دی دا ساوند بالکل فیورټ کیږي. تاسو ته زه پروف هم ښایم دا فیورټ ما کو. بیرته به بیک راشئ. صحیح ده، د پروفایل آیکن باندې کلیک وکړئ او دلته به راشئ. دا دی ساوند، دا دی په دې ساوند باندې کلیک کوم او دا دی تاسو ته ښکاري بالکل په اسانه طریقه باندې زموږ سره هغه ساوند چې کوم دی دا دی فیورټ شو. نو ملګرو په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی د دې مسلې حل راویستلی شئ، یعنې خپل ساوند چې کوم دی تاسو چېرته ستاسو سره هم په ټیک ټاک کې ساوند نه فیورټ کړي، په دې طریقه باندې تاسو ساوند فیورټ کولی شئ بالکل په ایزیلي میتھډ سره. نو زموږ نوې ویډیو تر دې ځایه پورې وه. که چېرته ویډیو مو خوښه شوې ویډیو در سره ضرور لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د نورو ملګرو سره هم ضرور شیر کړئ چې د دې مسلې حل ځان نه راوباسي. میلاوي په نیکسټ ویډیو کې. د الله په امان.